أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم په پریویس لیکچر کې موږ اکسترا انفارمیشن د ایکسل په باره کې ویلي اوسې ده نن به موږ راځو ټیبل به جوړو چې ټیبل به په ایمس ایکسل کې څنګه جوړو صحیح ده او بالکل فارمل ټیبل چې مطلب ډېر سمپل به هم وي او ډېر پروفیشنل به هم وي صحیح ده نو راځو وړاندې کیږو ته ایمس ایکسل اوپن کړو صحیح ده تاسو دا سټیپ فالو کوئ ما سره صحیح ده ګورئ ته فار ایگزامپل دلته کې زه دوه ټیبلې به تاسو ته جوړوم سو دوه ټیبلې دلته راغله ما سیریل نمبر ولیکلو نیم مې ولیکلو کلاس مې ولیکلو فی ډیټ ټایم ایڈریس صحیح ده فون نمبر بس دا مې ولیکل دا مې سلیکټ کو رینج ټیبل صحیح ده چې ټیبل څونه رینج کې تاسو غواړئ تو همدا مړه کنټرول ټی به کوم که کنټرول ټی نه شئ کولی دلته نه به راشي انزرټ ټیبل صحیح ده خو زه راځم کنټرول ټی کوم څه شی کوم کنټرول ټی ګوره که اوس زه ډایرکټ اوکې کوم ګوره ما څه راځي کالمون کالم ټو دا سیزونه صحیح ده مطلب په هیډنګ کې ما سره کالم ون کالم ټو دا راځي زه هم نه ما څه خو خپل دا هیډنګ شته که نه نو زه به راشم څه به کوم کنټرول ټی زه ته مای ټیبل از هیډرس ما سره هیډر شته دی اوکې که ګوره دا په ټاپ کې موږ سره هیډنګ راغلی اوس زه راځم زه ته هم څه وکړه اے تاسو به دا سټیپ فالو کوئ دلته به راشي دا دویم نمبر به والی په دوه چیک کې په دوه چیک کې په دوه چیک کې صحیح ده ټوټل باندې زه نه چیکو ګوره دا ولې چیکوم په فیم کوم لوک که زه دا چیکونه لګوم نو هیډنګ سوال وت ټوټل ولګوم ګوره ټوټل لایځي صحیح ده بینډ ټرو مطلب دا یې دا لاینونه ښکاري ده تا که نه دا به اوسه راځي بل بینډ اینډ کالم مطلب دا کالم لاین ښکاري ده تا که نه صحیح ده بل فرسٹ اینڈ لاسٹ که تاسو غواړئ دته دا فلټر دی که فلټر به نه غواړئ آف یې کېږي غواړئ داسې مان کې آف کیږي صحیح ده چې کله موږ ټیبل رینج ته کنورټ کړو مطلب صحیح ټیبل ته کنورټ شي نو بس نو بیا دې دا خپل ځي صحیح ده فرسٹ کالم لاسٹ کالم د پاره دی مطلب زما دې په فرسٹ کالم کې لیکي بولډ وي او په لاسټ کې دې بولډ وي نور دې ټول صحیح وي مطلب نیرو دي وي نو دا ما ولګول اور اب جی تاسو بس ته کنورټ کی کنورټ ټو رینج ولی چې دا نارمل رینج سیل مطلب دا نارمل رینج ته کنورټ شي صحیح ده ټیبل ته په دغه چې کو یس پکو بیا به تاسو کوی پیج لی اوټ ته راځي صحیح ده پیج لی اوټ کی دلته به راشي ستا پیج لی اوټ ټیمز انټیګرل صحیح ده سلیکټ هیډنګ هوم ته به راشي لک سایز انکریز میډ صحیح ده اوس دا به زه وړوکی کوم او دا نور به لږ غټ کړم ګوره دا ما څه شی شو ټیبل شو ولې ما ته صرف جوړ کړو دا بالکل فارمل دی څنګه فارمل دی ګورئ ایکسل برټ دغه ته وګورئ دې کلر ته بالکل دغه سه میچ خوري ګنې ما داسې ټیبل هم جوړولی شوې سلیکټ پیج لی اوټ ټیم داسې نو که داسې تا فیس کې جوړ کړو کېدای شي په پیله زه په پیله ورځ تا ته وایي چې بس نور مه راځي سرجي صحیح ده اے نو دا بالکل فارمل ټیبل دی صحیح ده نور کلرونه مور کوئ ما چې ته کوم سټیپ فالو کړی وو مطلب کوم سټیپ مې دته خود هغه باندې عمل کوئ هغه فالو کوئ صحیح ده اوس بیا هم ګوره دې کې لا خبرې پاتې دي څنګه اوس زه راځم همداسې یو ټیبل بل جوړوم صحیح ده سیریل نمبر نیم کلاس فی ډیټ ټایم صحیح ده ایڈریس فون نمبر څه شي فون نمبر فون نمبر سلیکټ رینج
سشي کنټرول ټي دوباره موته ګوريخه از دوم شوس مای ټیبل از ریډر سیدا اوکی دلته ګوري دویم نمبر ډیزاین چیک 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 کنورت ټو رینج سټریپ پټول فالو کوي دوباره کلر غوراله خونه زب فالو کوم سټریپس پیج لی اوټ تیمز انټیګرل کمیو انټیګرل او بیا هوم سلیکټ سید سایز انکریز میډ لوک استاد سره تو یو یک دوا کس مثال ما سره انټرویو لکه سره نغلی دي تاسو به کم یو پاس کوی دا یو کده اف کورس دی دا ولی چې د کیپیټلایزیشن خیال هم ساتل دی ټیبل خو دوانو سیم دی خو د سې شکړی ګوره لیټرز سمال کی دی سمال لیٹر سی دی کلی دی صحیح ده سمال سشکڑی سمال لیٹرز کلی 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 دی لوک نو دلہ بزا سو نما اکسور کوم فور ایزمپل دلہ ما ورک 30 ادیبل مثال خیالی ساتھ لے دے دے دغه کیپیٹلائزیشن صحیح ده دلته به مونږ ورکو څه شی فار ایگزامپل 100 صحیح ده دلته به خیر دی لږ ډېر کوې 50 نو تاسو همیشه کوشش کوئ چې څه خیال وساتئ کیپیټلایزیشن سو دا و مونږ سره د څه شي د ټیبل طریقه آی هوپ سو تاسو به زده کړی وي د ټیبل جوړولو طریقه به MS Excel program ki. So see you in the next lecture. Allah Hafiz, take care. Bye bye.